امید لرم چې تاسو به ټیک ټاک یې او څنګه چې تاسو ته پته ده زمونږ د ریاکټ جی ایس کورس کنټینیو دی. دا زمونږ د کورس دویمه ویډیو ده او په دې ویډیو کې به موږ دا وایو چې د ریاکټ جی ایس لپاره چې موږ ته کوم سافټویرس پکار دي د هغې انسټالیشن او انټروډکشن به ګورو. لومړی سافټویر کوم چې موږ ته د ریاکټ جی ایس لپاره پکار دي د هغې نوم دی نوډ جی ایس او ویب سایټ یې دی نوډ جی ایس ډاٹ او آر جی. څنګه چې تاسو په دې ویب سایټ باندې لینډ وکړئ نو تاسو ته دوه ورژن ښکاري, یو د ایل ټی ایس ورژن. ایل ټی ایس مطلب دی لانګ ټرم سپورټ. ریاکټ ټیم چې کوم دی دا ورژن به د لانګ ټرم دپاره سپورټ کوي. کدی کې څه ایشوز راځي, کدی کې څه بګز راځي, ایرر راځي, هغه به ریاکټ ټیم چې کوم دی هغه به فکس کوي. دیخوا بل مونږ سره کرنټ ورژن دی. کرنټ ورژن کې لیټیسټ فیچرز دی مونږ سره, خو د دې سپورټ چې کوم دی هغه لانګ ټایم دپاره نه دی. نو زه تاسو ته ریکمینډ کوم چې تاسو ایل ټی ایس ورژن چې کوم دی هغه ډاونلوډ کړئ. که تاسو ایل ټی ایس ورژن سره خوشحاله نه یې نو تاسو کرنٹ ورژن هم ډاونلوډ کولی شئ. دې کورس لپاره دواړه به ستاسو لپاره کار کوي, خو زه ایل ټی ایس تاسو ته ریکمینډ کوم. راځئ چې اوس د نوډ جی ایس چې کوم دی لکوټی انټروډکشن ګورو. نو نوډ جی ایس چې کوم دی دا یو فری او اوپن سورس سافټویر دی په سی پلس پلس لینگویج کې جوړ شوی دی. دا آلموسټ په ټولو اپریټنګ سسټم باندې دا تاسو رن کولی شئ, یوز کولی شئ. په ونډوز باندې دا تاسو یوز کولی شئ, په لینکس باندې, یونیکس باندې, میک او ایس باندې, په ټولو اپریټنګ سسټم باندې دا چلیږي. د ده چې کوم مین مقصد دی هغه دا دی چې جاوا سکرپټ رن کول آؤٹ سایډ آف دا براؤزر. د نوډ جی ایس نه مخکې مونږ به صرف جاوا سکرپټ چې کوم دی هغه ودین دا براؤزر رن کولی شو, خو نوډ جی ایس دا پاسیبل کړه چې مونږ جاوا سکرپټ چې کوم دی هغه آؤٹ سایډ آف دا براؤزر هم رن کړو. مونږ به په دې ویډیو کې به ګورو چې څنګه به آؤٹ سایډ آف دا براؤزر مونږ جاوا سکرپټ رن کولی شو. نوډ جی ایس چې کوم دی دا یوز کوي وی ایٹ جاوا سکرپټ انجن. مطلب دی د جاوا سکرپټ د ایگزیکیوټ کولو لپاره یا د جاوا سکرپټ کمپایل کولو لپاره دی وی ایٹ جاوا سکرپټ انجن یوز کوي. او دا انجن, دا سافټویر دا په کروم کې هم چې کوم دی امبیډډ دی. کروم چې کوم دی هغه هم جاوا سکرپټ چې کوم دی ایگزیکیوټ کوي په دې سافټویر په ترو. او نوډ جی ایس چې کوم دی هغه هم جاوا سکرپټ ایگزیکیوټ کوي د دې په دې انجن په ترو. دا وی ایټ جاوا سکرپټ انجن دا چې کوم دی ګوګل جوړ کړی دی. نو کروم چې کوم دی هغه وی ایټ جاوا سکرپټ انجن یوز کوي د جاوا سکرپټ ایگزیکیوشن لپاره. فایرفوکس چې کوم دی هغه ډیفرنٹ یوز کوي. که زه دلته ولیکم فایرفوکس جاوا سکرپټ انجن, نو د فایرفوکس چې کوم انجن باندې جاوا سکرپټ کمپایل کوي د هغې نوم دی سپایډر منکی. او که زه د اوپیرا دپاره ولیکم چې د اوپیرا جاوا سکرپټ انجن کوم یو دی, نو د هغې هم ډیفرنٹ دی, د هغې دا نوم دی. صحیح ده. بیفور د نوډ جی ایس مونږ به دا وی چې جاوا سکرپټ کلاینټ سایډ لینگویج دی او دا صرف مونږ په کلاینټ سایډ باندې رن کولی شو. څنګه چې تاسو ته پته ده لینگویجز دوه قسمه دي. څه چې کوم دي هغه سرور سایډ لینگویجز دي, کوم چې په سرور باندې ایگزیکیوټ کیږي. هغې کې لکه پی ایچ پی ده, ایس پی دا, پایتن دی, او دا لینگویج چې کوم دی زه به اکسیکټرا ولیکم. دا لینگویج چې کوم دی دا په سرور سایډ باندې ایگزیکیوټ کیږي. بل قسمه لینگویج چې کوم دی هغه مونږ سره په کلاینټ سایډ ایگزیکیوټ کیږي. کلاینټ سایډ هغه لینگویج چې کوم دی یو ایچ ٹی ایم ایل دی, کوم چې کلاینټ سایډ باندې یوزر سایډ باندې په براؤزر کې چې کوم دی ایگزیکیوټ کیږي. بل ما سره سی ایس ایس دی,
بل ما سره جاواسکریپټ دی. نو په خوا به دا وی چې جاواسکریپټ چې کوم دی دا په کلاینټ سایډ باندې دا کلاینټ سایډ لینگویج دی او دی صرف په کلاینټ سایډ باندې ایگزیکیوټ کیږي. خو نه نوټ جی ایس دا پاسیبل کلا چې جاواسکریپټ موږ په سرور سایډ باندې هم یوز کولی شو. د نوټ جی ایس په ترو وس جاواسکریپټ په سرور سایډ هم یوز کولی شو. د نوټ جی ایس فریم ورکس دي کوم چې په سرور سایډ رن کیږي. یو فیمس فریم ورک دی ایکسپریس جی ایس، اډونس جی ایس، نیسٹ جی ایس، سیل جی ایس. دا فیمس فریم ورکس دي د نوټ جی ایس کوم چې جاواسکریپټ یوز کوي او کوم چې په سرور سایډ باندې رن کیږي. که په دې پوینټ باندې تاسو نه پوهیږئ نو دا تاسو سکیپ کولی شئ، څه مسله نه ده. دلته ما اوپن سورس ټرم یوز کړی چې د دې اوپن سورس څه مطلب دی. صحیح ده، نو دلته هم ما تاسو د اوپن سورس ډیفینیشن لیکلی دی، خو راځئ چې په پوینټس کې ایکسپلین کړو. اوپن سورس سافټویر چې کوم دی دا خو یو دا دی د دې یو پوینټ دا دی چې دا فریلی اویلیبل وي. صحیح ده، او دا تاسو موډیفای کولی شئ. د دې کوډ چې کوم دی هغه تاسو چینج کولی شئ، کوډ به فریلی اویلیبلی او تاسو کوډ کې موډیفیکیشن کولی شئ او هغه بیا ریډیسټریبیوټ کولی شئ. ریډیسټریبیوشن مطلب دا دی چې پرس کا تاسو یو سافټویر اوچت کو دا هغې مو چینجز وکړو او هغې په سورس کوډ کې مو چینجز وکړه او یو نوی قسم سافټویر مو جوړ کړو او هغه تاسو انټرنیټ ته اپلوډ کړو او خلک یې را ډاونلوډ کوي او یوز کوي. ریډیسټریبیوشن نو راته ښکاري چې تاسو د په اوپن سورس ټرم باندې پوه شوئ. راځئ چې نوټ جی ایس را ډاونلوډ کړو، دا انسټال کړو. دا ډېر ورکوټې سافټویر دی، تقریبا دا 18 MB سافټویر دی، ځکه ما سره ډېر زر را ډاونلوډ شو. زه پې کلک کوم او انسټالیشن یې کنټینیو کوم. زه نیکسټ کلک کوم، اکسپټ، نیکسټ، نیکسټ، نیکسټ او انسټال باندې کلک کوم. تاسو لیدلی شئ چې زمونږ نوټ جی ایس چې کوم دی هغه سکسسفلی انسټال شو. نو راځئ چې اوس د ریکټ جی ایس چې کوم دی پروجیکټ کریئیټ کو. نو تاسو دا یو آر ایل یاد ساتئ او دا پیج به زه اوس فالو کوم او په دې پیج نه به زه په دې پیج په ذریعه به زه د ریئیکټ جی ایس پروجیکټ جوړوم. لومبی خو دا یوټیلیټی یا دا سافټویر لکوټ ایکسپلین کو. نو دا چې کوم دا کریئیټ ریئیکټ اپ دا یو ورکوټ یا کوم تکي سافټویر دی، یو ورکوټ یا کوم تکي کمانډ لاین ټول دی. دا کریئیټ ریئیکټ اپ دا به موږ صرف یوز کوو په سی ایم ڈی کې، یا که تاسو میک کمپیوټر یوز کوئ نو هلته ورته ټرمینل وایي، که تاسو یو بنټو یوز کوئ هلته هم ورته ټرمینل وایي، خو که تاسو ونډوز یوز کوئ نو دلته ورته سی ایم ڈی وایي. نو کریئیټ ریئیکټ اپ
دا مونږ صرف په دې سی ام ډی کې یوز کولای شو، په دې کمانډ پرومپټ کې یوز کولای شو. او ځکه دلته مو لیکو چې کریئیټ ریکټ اپ چې کوم دی دا کمانډ لاین بول دی، ځکه چې دا اونلی اینڈ اونلی مونږ په سکه یوز کولای شو په کمانډ پرومپټ کې یوز کولای شو. او د دې په ذریعہ به مونږ چې کوم دی ریکټ جیس پروجیکټ رن کریئیټ کوو. نو څنګه چې تاسو ته پته ده دا یوټیلیټی خو ما سره انسټال نه ده. کریئیټ ریئیکټ ایپ چې کوم سافټویر دی د کومې په ترو چې به زه ریئیکټ پروجیکټ کریئیټ کوم دا خو ما سره انسټال نه دی. نو نو که تاسو دې کمانډ ته وګورئ، دې کمانډ نه په دې سیس خو تاسو پوه شوئ چې کریئیټ ریئیکټ ایپ یو کمانډ لاین سافټویر دی او په دې په ذریعہ مونږ ریئیکټ پروجیکټ کریئیټ کولای شو. او دا کریئیټ ریئیکټ ایپ چې کوم ټول دی کوم سافټویر دی دا صرف او صرف په کمانډ لاین کې ایگزیکیوټ کیږي. یو بل ټکی بدلته نه، یو بل ټرم بدلته نه، دا هغه مطلب دی ان پی ایکس. نو دا ان پی ایکس مطلب دی نوډ پیکج ایگزیکیوټ، ٹھیک ہے؟ تو نو نوڈ پیکج ایگزیکیوٹ دا این پی ایکس دا دا نوڈ سر راضی کل تاسو نوڈ انسٹال کے نو تاسو سر این پی ایکس ہم انسٹال شی کزی ورژن گورم دا این پی ایکس نو تاسو ورژن لی دلے شی چی دا این پی ایکس ما سر 6.14.5 ورژن دے دا این پی ایکس دا اٹومیٹیکلی انسٹال کی گی دا نوڈ جی ایس سر این پی ایکس اصل کے دے سسیز این پی ایکس سے کم دے ویل ٹیمپرری کریٹ ریئیکٹ ایپ این پی ایکس سے کم دے بونگ تا ٹیمپرری کریٹ ریئیکٹ ایپ سے کم دے انسٹال کی پرمنٹلی نا ٹیمپرری تا سو بے اس ہوئی نہیں چھے ٹیمپرری سنگا دے بونگ تا دا کریٹ ریئیکٹ ایپ سے کم دے دا بونگ تا ٹیمپرری انسٹال کی او رن بے کی. نو چھے سنگا کریٹ ریئیکٹ ایپ مونگ سر ٹیمپرری انسٹال شی او رن شی نو دے بونگ تا دا ریئیکٹ پروجیکٹ کریٹ کی. رازے چھے کمانڈ لکھو سوری ز خپل چې کوم دی زدا دای فولډر ډیلیټ کوم او دلته خپل کمانډ لاین کولاوم. ز رائټ کلیک کوم او ما سره ټرمینل اپشن ښکاری ک تاسو سره نه ښکاری نو تاسو داسې کار وکړئ چې سی ایم ڈی کولاو کوي او کم ځای کې چې تاسو پروجیکټ جوړول غواړئ نو هغه فولډر پات کاپی کوي. زه دې فولډر کې پروجیکټ ډیریکټ کریئیټ کوم نو ما دا پات دا پات کاپی کو او زه بدل ته ولیکم چې سی ڈی. سی ڈی مطلب دی چینج ډایریکټری او بیا به هغه پات پیسټ کوم دلته. نو تاسو وګورئ چې زه دې پات ته رالم. بیا زه سی لیس کمانډ رن کوم. سی لیس مطلب دی کلیئر سکرین. سو لومبې ما این پی ایکس لیکو چې این پی ایکس سیز دی نوډ پیکج ایگزیکیوټ د دې په ترو به زه کریئیټ ریئیکټ ایپ یوټیلیټی را ډاونلوډ کوم. زه این پی ایکس ته وامه چې ته کریئیټ ریئیکټ ایپ یوټیلیټی را ډاونلوډ کا. این پی ایکس ته زه سوامه چې ته کریئیټ ریئیکټ ایپ یوټیلیټی را ډاونلوډ کا او زه بیا کریئیټ ریئیکټ ایپ یوټیلیټی ځوامه چې ته یو پروجیکټ جوړ کا. هغه پروجیکټ ته زه به زه ومه. د پروجیکټ نوم شو یوټیوب ویډیو 02، صحیح ده؟ زه بیا ایکسپلین کوم. این پی ایکس په ترو زه یو یوټیلیټی یا یو سافټویر یا یو ټول یا یو پیکج انسټال کوم. د هغه پیکج نوم دی کریئیټ ریئیکټ ایپ او بیا په دې کریئیټ ریئیکټ ایپ په ترو زه یو پروجیکټ کریئیټ کوم. د پروجیکټ نوم دی
یوټیوب ویډیو 02 او دا یوټیوب ویډیو 02 چې کوم دی دا اصل کې د ریاکټ پروجیکټ دی. دا به سټی مخلي تاسولی دی چې npx install 98 ان دا میسج نه د دې مطلب دا دی چې npx چې کوم دی دا یوټیلیټی انسټال کړه او اوس دا یوټیلیټی چې کوم ده هغه موږ دپاره پروجیکټ کریئټ کوي. زه دا لازمی ګڼم چې دا تاسو ته ووایم چې npx چې کوم دی هغه صرف کریئټ ریکټ اپ یوټیلیټی نه انسټال کوي، صرف د npx صرف د دې دپاره نه دی. ٹھیک ده، npx په ترو تاسو ډیر شي یوټیلیټیز انسټال کولی شئ، خو په الحال زموږ ضرورت چې کوم دی هغه د کریئټ ریکټ اپ یوټیلیټی دی، ځکه پې زه صرف دا یوټیلیټی انسټالوم. راځئ چې پوینټس لاړ شو. اچھا دی چې کوم دی دا یوټیلیټی دی د دې ویب سایټ نه را ډاونلوډ کوي، صحیح ده. npmjs.com که دلته زه سرچ کوم کېدای شي چې دلته اویلیبل وي، دا را تاسو ته اویلیبل ده. ما چې سرچ وکړو ما ته راغله او ما پې کلیک وکړو یعنی دا کریئټ ریئکټ په دې ویب سایټ دا اویلیبل ده. npm زه لا نه اکسپلین کوم، خو دا یاد ساتئ چې npm یې پرماننټلی انسټال کوي. انسټالیشن روان دی، خو زه تاسو ته دا کمانډ کوم چې ما په دې کمانډ لائن کې یا په cmd کې یا په کمانډ پرومپټ کې یوز کو، دا کمانډ زه دا تاسو ته په پلین انګلیش کې اکسپلین کول غواړم. د دې کمانډ کې مونږ اصل کې npx ته وایو چې پلیز انسټال کریئټ ریکټ اپ پورس، چې کله بیا npx چې کوم دی مونږ ته کریئټ ریکټ اپ انسټال کی، نو بیا مونږ دې یوټیلیټی ته دې کریئټ ریکټ اپ یوټیلیټی ته وایو پلیز کریئټ اے پروجیکټ پورس، پلیز کریئټ ریکټ پروجیکټ پورس اینڈ نیم اٹ یوټیوب ویډیو 02. دا د دې کمانډ چې کوم دی سمپل په پلین انګلیش کې ډسکرپشن دی. نن ډېر زیات ټیم علی دا انسټالیشن به کنټینیو وي. ماته یو پوینټ رایت شو کوم چې مونږ ته اکسپلین کول پکار دي، کوم چې ماته پکار دي چې تاسو ته اکسپلین کوم هغه پوینټ دی. دلته تاسو ته ما یو خبره کړې وه چې نوټ جیس کین ایگزیکیوټ جاوا سکرپټ کوډ آؤٹ سایډ آف اے براؤزر. نو راځئ چې څنګه نوټ جیس چې کوم دی د جاوا سکرپټ کوډ آؤٹ سایډ آف د براؤزر ایگزیکیوټ کولی شي. دلته زه یو فایل کریئټ کوم او هغې له نوم ورکوم چې ویډیو 02 ڈاٹ جی ایس. تاسو له ارس نوم ورکولی شئ خو ڈاٹ جی ایس ورسره په لاسټ کې لیکل لازمی دی. یو منټ زیری نیم کوم. دا اصل کې دا ټیکسټ فایل دی، زه د ایکسټنشن چرته شو کوم چې ماته ډاٹ ٹی ایکس ٹی شو شي. زه داسې کار کوم چې دا ویس کوډ جوړ اوپن کوم.
دا یو سافټویر دی، یو ټیکسټ ایډیټر دی، سیمپل لکه د نوټ پیډ غونته کې دی، خو د پروګرامینګ د پاره کېږي. دا به په نیکسټ ویډیو کې ایکسپلین کوو، خو اوس چې کوم دی زه فایل کریئټ کوم. مولا نوم ورکړه نوټ جی ایس، نوټ 02 ډاٹ جی ایس. او تاسو ته زه په ډیسکټاپ وښیم، دا فایل کریئټ شو ویډیو 02، خو پوره نوم یې څه دی؟ ویډیو 02 ډاٹ جی ایس. او دلته پې زه پکې یو میسج، که تاسو په جاوا سکرپټ پوهیږئ نو تاسو ته پته چې د کنسول ډاٹ لاګ څه مطلب دی. په دې باندې موږ یو میسج پرنټ کوو. ما چې کوم دی دې فایل کې کوډ ولیکو، د جاوا سکرپټ کوډ مې ولیکو، او زه پې په دې کوډ باندې یو میسج پرنټ کوم: هیلو، یو آر واچنګ ویډیو 02. اوس چې کوم دی زه ډیسکټاپ باندې ټرمینل کولاوم، یا زه دې ځای نه کولاوم، سی ایم ډی وام، او دلته صرف تاسو ولیکئ ډیسکټاپ ته به لاړ شئ، سی ڈی ډیسکټاپ. تاسو وګورئ چې زه ډیسکټاپ ته رالم، زه سکرین کلیئر کوم، او اوس زه دا فایل رن کوم. نو زه به لومړی نوډ ولیکم او بیا به د فایل نوم ولیکم. د فایل نوم دی ویډیو 02 ډاٹ جی ایس. ایکسټینشن د ډاٹ نه چې څه پسې دي ته موږ ایکسټینشن وایو، ډاٹ نه چې تاسو ته د بعد کې سخت ښکاري دي ته ایکسټینشن وایي. او اوس چې کوم دی موږ سره ایکسټینشن څه دی؟ ډاٹ جی ایس دی. نو تاسو به داسې پوره نوم لیکئ، او څنګه تاسو لیدلی شئ هغه میسج کوم چې زه فرینډ کوم هغه موږ ته ښکاره شو. نو تاسو ته ما پروف کړه چې د نوټ په ترو باندې موږ جاوا سکرپټ چې کوم دی آؤټ سایډ آف د براوزر رن کولی شو. امید لرم چې پروجیکټ په کریئټ شوی، او څنګه چې تاسو وینئ زمونږ پروجیکټ کریئټ شوی دی. او دلته ما سره یو دوه کمانډ څه تاسو غور وکړئ. لومبی کمانډ وایي چې تاسو خپل پروجیکټ ته لاړ شئ. نو زما پروجیکټ، زه خپل پروجیکټ ته ځم، د پروجیکټ فولډر ته ځم. زما د پروجیکټ فولډر چې کوم دی یوټیوب ډیش ویډیو 02 دی. تاسو وینئ ما سره ډاکومنټس دی، بیا یوټیوب، بیا ریئکټ، او ریئکټ کې دننه څه دی؟ یوټیوب ویډیو 02. نو زه دې فولډر ته ځم، او سی ڈی مطلب تاسو ته ما ویلو، د سی ڈی مطلب دی چینج ډایرکټری. ٹھیک ده، زه دې فولډر ته لاړم. زه اوس انسایډ یوټیوب ډیش ویډیو 02 فولډر کې، او که زه کمانډ رن کوم نو په دې فولډر به رن کیږي، او سی لیس مطلب دی کلیئر سکرین. اوس تاسو دلته یو چې کله تاسو ریئکټ پروجیکټ رن کوئ نو لومبی خو به تاسو د پروجیکټ فولډر ته لاړ شئ، او بیا به یو بل کمانډ ولیکئ این پی ایم سٹارټ. تاسو خو این پی ایکس زده کو، این پی ایکس باندې تاسو پوه شوئ، خو تاسو لا این پی ایم به نه لري زده کړی. این پی ایم به زه په بل ویډیو کې ایکسپلین کوم، او د این پی ایکس او د این پی ایم باره کې به د دې دواړو ډیفرنس به ګورو. که تاسو ته یاد شي تاسو ته ما یو پوینټ ویلیو چې این پی ایکس چې کوم دی دی ټیمپرری برا ډاونلوډ کوي، کریئټ ریئکټ ایپ پس کوي ټیمپرری برا ډاونلوډ کوي. زه ګورم چې دا واقعي ټیمپرری را ډاونلوډ شوی دی یا پرمننټلی را ډاونلوډ شوی. زه دا کاپی کوم او په خپل کمانډ لاین کې د دې ورژن چک کوم. ما خو ډېر شي کمانډ لاین کولو کړی، یو زه بل کمانډ لاین کولاو او دلته داسې کوم، او بیا ماینس ماینس ورژن. تاسو دلته وګورئ چې وینډوز ما ته دا میسج راکوي چې دا مطلب د دې میسج مطلب دا دی چې دا سافټویر موږ سره انسټال نه دی. دی ټیمپرری انسټال شو، او ټیمپ او موږ له پروجیکټ کریئټ کو، او بیا اټومیټیکلی ان انسټال شو. نو دې ټیمپرری ټکی باندې چې کوم دی تاسو غور وکړئ.
ماک چې کوم خپل کمانډ رن کړی وو ان پی ایم سٹارټ، هغې چې کوم دی زموږ ریکټ پروجیکټ سٹارټ کړی دی او اټومیټیکلی دی په براوزر کې اوپن شي، په دې یو آر ایل باندې اوپن شوی دی او دا یو آر ایل تاسو دلته هم لیدلی شئ. لوکل هوست 3000. زه پوینټس ډیر ایکسپلین کوم، هر یو پوینټ ډیپلی ایکسپلین کوم، د دې د وجې به ویډیو غټیږي خو ات لیست زموږ ټایم چې کوم دی هغه قیمتي کیږي، ځکه چې موږ په کې سیزون زده کوو. نو تاسو خو دا خو لوکل یو آر ایل دی، صحیح ده؟ که دا پروجیکټ که چېرې تاسو د بل کمپیوټر نه اکسس کوئ نو تاسو یې په دې یو آر ایل باندې اکسس کولی شئ، مطلب تاسو سره دوه لیپټاپ وي یا تاسو سره دوه کمپیوټر وي او تاسو دا پروجیکټ د خپل بل کمپیوټر نه یا د خپل کم ملګري د لیپټاپ نه یا کمپیوټر نه اکسس کول غواړئ، نو تاسو دا یو آر ایل چې کوم دی په براوزر کې هټ کولی شئ. خو کنډیشن دا دی چې دواړه لیپټاپ یې، مطلب د کم نه چې تاسو دا پروجیکټ اکسس کوئ په کار دا دی چې دواړه لیپټاپ یا دواړه کمپیوټر یې په سیم وای فای ته کنیکټډ دي. که سیم وای فای ته کنیکټډ نه نو بیا به تاسو نشئ اکسس کولی، بیا به دا یو آر ایل تاسو کار نه کوي، دا به تاسو لپاره هیلپفل نه وي. نو زموږ ریئکټ پروجیکټ رن شوی دی، په بله ویډیو کې به مونږ کوډینګ سټارټ کوو او مونږ به نوي فایلز جوړو، مونږ به ریئکټ کوډینګ کوو او مونږ به مخکې ځو. خپل خیال ساتئ، خدا حافظ.